السلام علیکم پښتنو نن می دل د نایاب ډای پروتو والا د ګل ولی خان یو نوی ویډیو راولډا د کمال او جمال په باره کې د وینز ولی یو نوی ویډیو کله ډیر پنی ویډیو کله ډیر مزاحیه ویډیو کله دا ویډیو در منی ګورم خدا ته وایم چې پښتنو د مخیم خدای غره ته وایم کني پرتو کوم بیا د چینار په سر کې وي دا ویډیو در سره علیکم دا وګورئ بیا راځو به پروسته باس کوم السلام علیکم زیم ګل ولی خان دا د نایاب ډرای فروټ ویل شاپینګ پلازا کارخانو مارکیټ پېښور یو طرف ته اران ولار دی جمال بل طرف ته کمال ته جمالی نو دا کمال دی نه زه کمال دا جمال نو موږ ګل ولی خان دا کوي څنګه ګل ولی خان دا کوي دا خو د 12000 روپو شي تر واغستو تا له به زه د 100 روپو ګیب تر کوم وی ګل ولی خان به دا موږ لرا کوي ته د څنګه ګل ولی خان دا داج د کوي زه دا پښان د 12000 روپو کې پنو ورکوم خو دا به د دوه ورځو شي دا دکان د دین علاوه کو سوق ملمان راځي زه پښنی چانس کوم هغه د هوټل سره زما د 40-45000 روپو هغه د میاشتې خېږي زه تاوان کوم دا خبره ما اوسه پوری نه کولم السلام علیکم زیم ګل ولی خان دا د نایاب ډرای فروټ ویل شاپینګ پلازا کارخانو مارکیټ پېښور موږ سره چلغوزي بادام ډرای فروټ هر قسم فروټ موږ سره موجود دي دلته د هر ملک نه خلک راځي مانا ډرای فروټ اخلي ما سره چلغوزي دي بادام دي سیخ کباب دي وخت نرشه دغه دي کوپرا دا او دا د ټیم کې ما سره د انډونیشین یو کس راغلی دی او د سره د نه تاسو نه کو دلې به یو سیز ورکو دی په سکی مونږ ته وایي چې دا سیز دی السلام علیکم وعلیکم السلام خبرې بس پاین د کوم ځای نه راغلی لکه وات از کانټری مای کانټری از انډونیشیا او یس از په دلې د خپل دکان نه یو ناشنا غونټی کې فروټ ورکو ما ډرای فروټ تی دا اوچ چانه دا او دلې ورکوم دی انګريز له سر خوړلې دی ورکوم چې دې پیټ نه یو کنه دا واخلې دا تاسو سکه Yeah. What is this? This is a pacha. دونه پیجندو دا شیز لکه دا ناشنا شیزونه دی د انډونیشیا نه راغلی لکه دا شیزونه التم نشته دا زپیر د لری لری زین را غواړم او دل په زی یو بل سیز ورکوم که دای سی کو د دې ته پارا زما ما سره گیفت پروت دی ته بز گیفت ورکوم د 12000 روپو گیفت ته خو دا دې سی کو نو علی به ورته ورکوم دا گیفت په دې ته ورکوم What is this? This is a lachidana. Dayo ko yara sahi ko di sara bus se bhi tu par shi sara. No, this is wrong. Wrong. Camera ki bane raha. This is wrong. No, lachidana is. دا انګریز چې کوم دی دا شي زمونه پیژندو او دای غلط کونو د دې د پر دا کې نه ملاویږي دا کې به هغه کس ته ملاویږي چې موږ ته سوال جواب سي کو نو خیر دې دل په دا کې کول کو ته غلط هم کو بیا به موږ نو دا کا سوال دي د سوري سکه کیمرې ته دا کې ما دل ورکو بس کیمرې بند نه کړي واپس یې کیږي دهونه پوی کی پدی خبر لکه دیس از اس پکچر کې لیے کنه لکه دی وای یو ور گیو می ټو اٹ سو واپس بس نو گو گو تھینک یو ویری مچ بار بار راشی ہاں ویلکم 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 گو السلام علیکم زیم ګل ولی خان دا د نایاب ډرای فروټ ویل شاپینګ پلازا کارخانو مارکیټ پېښور یو طرف ته اران ولار دی جمال بل طرف ته کمال ته جمالی نو دا کمال دی نه زه کمال دا جمال دا جمال دی ته کمالی زه کمال دا جمال ته کمال دا جمال دی جمال دا کمال دی انمون کی غلطی کو چې خو دوی راغلی دي زمونږ دی شافتا او دوی ته به مونږ گیفتونه ورکو او اول به ورته میو ورکو چې دوی اوس کی چې دا سیس دی دا والا جمالا را اوس کا کمال ها کمال دا والا دا اوس کا دا سی دی ما ته خو پته نه لګي سی شی دی دا سی دی پته نه لګي ټولې خواندم خراب دی دا دینه ما و چې پچا ورکړی تاسو تاسو کتلې شي چې نشنا نشنا پروت ما سره پراتی انډونیشیا نه ملیشیا نه او تایلند نه انګلند نه دا ډرای فروټ سره غواړم او کمال او جمال را سره ولاړ دي ته کمال انت جمال دا کمال دی د دې په دې نومونو کې جیزه غلطي کوم خو دې د پاره ګیفت ما را وړې دي او دا ګیفت ولې زور کوم ا تاسو باندې مو کوي کنه
لیونیان هم راوستی دی دی شاپ تا لیونیان راجی نسوکو یار دا دی خواب دلتا من سر ناشنا ناشنا پروت راتی جمال و کمال راغلی دی دیل با ناشنا ناشنا گیبتون ورکو دا من لکل دی خان دا کئی سن لکل دی خان در کئی دا خود بارا هزار رو پو شیط عراوان اسکو تا لگو بزد سل رو پو گیر در خو موجل ولی خان بدا من در آکئی دا سن لکل ولی خان دا جلکی گی دا خو د بار هزار روپو ګفت دی کېروانې مه کوه کماله تاسو کتی شي جی دا ګفت به زه اوس دوی له ورکومه دې سره تصویر وباسه کیمرامین صاحب دا ګفت دوی له ما ورکو او دا به اوس دوی وړي او جمال او کمال دي نو داسې اوس زه واخ مه کوه تاسو کوتا تبا کوي مونږه غر کوي مونږه د بار هزار روپو زه ستاسو څنګه ګفت درکړم تاسو لیوانیان ای خدا نه دومره لیوانیان رو جوړو دا دا وایو ویډیو کې دی راوست او وسته پکې خو دا واپس ولې زی شابه زی وزی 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 السلام علیکم زه سالار هم د مردان بویز نام څنګه چې تاسو پته دا چې آتا هم ناغلی ودلتا کمال او جمال سره ویډیو کړل چې موږ لا بوللی خان ګپ نه درا کړی روزه ګلری خان خاله راغلی نایاب ډرای فروټ کارخانه کې چې دکان دی هغه راغلی مګر ودا پوښتنه کو چې آیا تا هغوی له ګفت ورکړې دی او کنه دی ورکړې. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ستاسو ته راتګ یو جهان مننه. ګلری خان دا راته ووایه کنه خبرې خو به نور بیا کوو خو دا په کوم غوبل چې چاړو دی وای تا نمونه مال خو سم نه راځي جمال او کمال جمال او کمال چې تا کوم گیفت ورکړې آیا دا تا ورکړې خو نه دي دا ورکړې او جمال او کمال ته ما باقی دا گیفت ورکړې دي هغه ته هغه چې کوم گیفت خو خو هغه د 12 13000 روپو گیفت نو هغه خو زما تاوان دي لکه دا خو ما صد پار خپل رزق پکې ګټم نو هغه له 12 او 13000 روپو ار چاله داسې گیفتونه ورکوم دلته خو بلا فل لکه زرګو خلک راځي که هغه له زده قشان د 12 او 13000 روپو گیفتونه ورکوم خو دا به د دوه ورځو شي دا دکان کنه نه تا هو په ویلو کې ویلو چې ما غلا کم گفت چې یاد کړی مولا په گفت ورکړې نه ما ولا بل گفت ورکړې دی خو څوک وایي چې یاره جمال او کمال لا ګل ولی خان گفت نه دی ورکړې نو په چلین سره ورته یم او شرط ورسره دم چې 4,00,000 روپۍ به هغوی له زه انعام ورکوم دا ته څه تا خو وخت ویل چې دا د 12,000 روپو شیز دی او انعام ولې د 4,00,000 روپو ورکې نه لکه خبره دا خو شرط دی که نه په شرط کې خو مونږ غیرتیان یو که نه خو ته دې خو ګوري زمونږ خرچي هم ډېرې دلته د تایلینډ نه انګلینډ نه ملیشیا دوبۍ آیرلینډ مړه چې څومره ملکونه راغونډ کړي نو زما دې شاپ ته راځي د دې دپاره راځي چې دلته پروټ وخوري ښه ناشنا ناشنا مېوې وخوري نو هغه هغوی ته مونږ ګفت کوو د دې نه علاوه که څوک مېلمانه راځي زه پشنی چیمس کوم هغه د هوټل سره زما ټیکه د 40-45,000 روپۍ هغه د میاشتې خېږي زه تاوان کوم دا خبره ما اوسه پورې نه کوله خو ستا د کیمرې په سترګه باندې زه دا خبره کوم چې زه هر میاش چې زه حساب کوم ما 30-40,000 روپۍ تاوان د دې وجې کړي چې زه خلکو له ګفتونه ورکوم او خلکو باندې شنې چایان اسکا او واقعي ګلولي خان ښه سړی دی بلکې هغه تا هم ښه سړی دی هغه پات به موږ نه وایو تا خو زبردست انسان دی د خلکو مرستې کوي د چې کوم ګفت ورکړی دی هغه د خپل د وس مطابق ورکړی دی نو بس مالا اجازه راکړئ د لوی الله په امان.